السلام عليكم اختاجي شجور روغوسي سباك شركو بسم الله الرحمن الرحيم نبي عام تشكو ده سباك او درون تشكو براكتس كو يا خوي وايو بيعي تكرارو وطل ده چگوري پتا ده چگوري ده ترازو وگوري پتا ايو خواه كي سيه پروتي و بلا خواه كي چيجي هندوانا پرتا ده ده چوش پروتي ده سيه پروتي پتا خواه كي پتا خواه كي هندوانا پرتا ده و سيه درون ده كي هندوانا هندوانا خو که تاسې دا پورته کړي درنه ده نسبت به سیب ته هندوانه در سیب چې شته درنه ده له چې وایي په دغه ځای کې بېرته بیا هم په ترازو کې یوه خوا ته هندوانه پرته ده بلې خوا ته سیب پروت دی که دا د ترازو پلې ته وګوري دغه پله چې دغه ځای دی دغه ځای دا کښته سوی دی یعنې هندوانه چې سوې ده درنه سوې ده موږ یې څنګه کار وایي هندوانه له مڼې څخه درنه ده هندوانه له مڼې څخه یا خو کې مڼه ده په تا بلې خوا کې هندوانه ده وایي هندوانه له مڼې څخه درنه ده درنده ده نو که به دا بلې خوا ته وګورو اوس نو څه شي کېږي مڼه څه شي کېږي مڼه له هندوانې څخه سپکه ده بېرته څه شي دي مڼه چې ده وایي د سیب چې دي د هندوانې څخه چې سره ده هغه سپکه ده ښه راځي البته لاندې دا هغه وګورو چې وایي دا کتاب دی او دا هم چی سو دا هم سنجاق سو وای کتاب درون دی که سنجاق درون دی راځي نو دا سپیسلا به تاسې کوي ښه زه پوهېږم چې تاسې مې چې کتاب درون دی ښه نو کتاب درون دی او سنجاق چې چیش دی هغه سپک دی وای کتاب له سنجاق څخه درون دی کتاب له سنجاق څخه درون دی دا خو کتاب له سنجاق څخه درون دی ما من دغه معلومه خبره ده کتله بیا ورته وګوري وایي سنجاق چې دی سنجاق چې دی له کتاب څخه چې شتي سپک دی دروند یې دلته کښلی دی سپک یې دلته کښلی دی سنجاق چې وایي سنجاق چې د کتاب څخه چې شتي سپک دی نو دلته بیا هم پر سپکو او دروند باندې چې وکړي پریکټس وکړي یا مو مشق تمرین پر وکړي نو دغه بیا هم ښه زده کړي پریکټس پر وکړي ښه مشق تمرین پر وکړي بعد تاسو پرې د خدای په امان. السلام علیکم.